خپل فاطمی صاحب تاسو تر شو دلته اغلی خپل وای چې د امنیتی ستونزو لویری دلته ایران طالبانو سره خپل دغه اړیکو ته ادامه ورکوي. تاسو نظر په دې برخه کې څه دی؟ په رسمیت نه پیژني خو رسمي بلنی ورکوي د څه لپاره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شبنم خور تاسې ته، قدرمن مزمل ورور ته، نظیفه خور ته، لیدونکو اوریدونکو ټول ته د سلامونه احترامات تقدیم وسیم. د ټول نه مخکې باید اول دا ټکی وضاحت وکړو چې دلته وویل شو چې د ټول نړیوال ډیپلوماتیک نورمونه نقص شوي دي، تر حال چې دا نقص طالبانو نه دی کړی، د تمام بین المللي قوانینو او د نورمونو نقص نړۍ کړی دی. په نړۍ کې به تاسو په ټول د تاریخ کې زه په چلنج سره وایم داسې کنونسیون، داسې قرارداد، داسې بین المللي قانون نشي راته ښودلی چې کله په یو مملکت کې نظام بدلیږي تاسو د هغې سفارتونه تعلیق ته ویسئ. دا په نړۍ کې هېڅ کې نه دي شوي، دا صرف دا لوبه افغانستان سره شوې. او بارها دا ما ویلي که چېرته نړۍ غواړي دا لوبه وکړي، دوی باید دا بین المللي کنونسیونونه چې 1963 دی، 1964 دی، 1985 دی او د شیکاګو کنونسیون دی، دا باید بدل کړي. نو ورځو دې ته چې ایران چې کوم کار وکړ چې سفارت په حساب د قونسلي په سطح افغانستان ته ورکړ، دا کوم احسان نه دی کړی. کوم ممالک چې دغه کار نه دی کړی، دوی نقص کړی دی. سفارتونه کله چې نظام تغییر خوري، که په رسمیت نه پیژندل کېږي، په دویمه سطح باندې که سفارتونه یعنی قونسلي دا د مملکت حق دی او دا هیڅوک باید یا به دا دی چې سفارت تړي، یا دا دی چې قونسلي به ورکوي په دویمه سطح، یا دا دی چې په رسمیت به پیژني مکمل. دا درې حالتونه یو حالت دی. دا کوم چې په نړۍ نیوکه کوي، عملا ایران هم په دې کې راځي. ایران دا د سربیره پر دې چې دوی په رسمیت نه پیژني، په ښکاره ټکو یې څه مده مخکې ویلي وو چې تر څو یو ټول شموله حکومت دوی دلته جوړ نه کړي، موږ به دوی په رسمیت ونه پیژنو. خو نن یې ویلي دي چې دیرش کسه دغه بلنه هم چې ورکړې ده، رسمي نوم یې ورکړی دی. دا په کومو رسمیاتو کې راځي؟ کوم اصول دي چې لا نړۍ خبره نه ده، هیوادونه خبر نه دي، خو ایران او طالبانو ترمنځ دغه څه روان دي؟ درسته خبر تاسو وکړله چې ایران هم افغانستان په رسمیت نه دی پیژندل. قونسلي په سپارل دا نارمل نورم دی چې نظام تغییر خوري او مملکت کې قونسلي سطحې ته ځي که په رسمیت نه پیژندل. سپاره کله چې په رسمیت پیژندل کېږي، د سفیر تبادله کېږي او د اسنادو قبولي په سطح د ریاست جمهوری کېږي چې هغه نارمل په پروسیجر دی او هغه دلته نه دی تطبیق شوی. مګر کله قونسلي چې ورکول کېږي، که دلته تاسو وایئ چې دا نقص دی، نورمونه دی، کوم نورم نقص دی، ما ته هغه نورم وښایي. په کنونسیون د 63 کې وښایي، 67 کې راته وښایي، په شیکاګو کې راته وښایي. صرف لفاظي باید ونه شي، صرف دا ونه ویل شي چې دا نقص دی. نقص په څه مفهوم سره دی، په کوم معنا سره دی، کوم قانون لاندې دی؟ په لحاظ دا غلط دی، غلطې خبرې کېږي او غلط افکار خلکو ته ورکول کېږي. دویم، د ترهګرۍ ډلې مسله یاده شوله. افغانستان ایران ته هرګز خطر نه دی. جیش العدل د جمهوریت په وخت کې په ایران کې وو او جیش العدل هلته د ترهګرۍ ډله ده چې د القاعدې شاخه ده او فعاله ده. د دې افراد په بلوچستان پاکستان کې تربیه کېږي او افغان پاکستان ایران ته لیږل کېږي. کوم عمله چې په شاچراغ د ایران کې وشله، هغه انتحار کوونکی تاجک وو او تربیه د ایسای د اسلام آباد نه لیدلې وه. په لحاظ دلته افغان ولې شو؟ موږ افغان ولې خپل د بدنامۍ لپاره، خپل د خاورې د بدنامۍ لپاره بډې وهلې دي؟ یو شی چې موږ او تاسو کړی نه دی، یو شی چې موږ او تاسو پکې دخیل ناستو، ولې ځان باندې تهمت وایو؟ په لحاظ دلته د ترهګرۍ مشکل د ایران لپاره د افغانستان نه اصلا وجود نه لري. راځم دریم، نو ایران د څه لپاره دلته طالبانو سره دغسې اړیکې ساتي؟ د مذاکراتو نه وړاندې هم دلته ملا برادر تهران ته سفرونه کړي وو، د ایرانی چارواکو سره یې کتلي وو. چې کله مذاکرات هم وشو، واک هم دوی ته ور انتقال شو، دوی لا هم ډېرې زیاتې ښې اړیکې لري. سفارتونه ونه تړل شول د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو کې، ښارونو کې قونسلګریانې خلاصې دي او استازي هم د دوی وخت ناوخت بدلېږي، را بدلېږي سره. راځم اوس د همدې ټکي ته، درېیم ټکی چې ما کله یاد کړم دا و، د ملا برادر دا په رسمي توګه من حیث معاون وزیر رئیس الوزراء د اقتصادي امورو د اول سفر رسمي ایران ته دی. مخکې له دې نه د سفر چې کړی دی، هغې وخت اسلامي امارت قدرت ته نه و رسېدلی او د من حیث نمایندې سیاسي د امارت اسلامي ایران ته سفر کړی او د ایراني مقاماتو سره یې لیدلی و. اما دا سفر چې دی، دا په رسمي توګه دی او دا خپله د ایران د حکومت په غوښتنه شوی دی. ولو کې یو مملکت یو بل مملکت په رسمیت نه پیژني، مګر لپاره د استوارولو د لارې
ځکه چې ډیپلوماسي وایي صحبت او خبرو کول ته تاسو د خبرو په نتیجه کې کولی شي چې لاره همواره کړي یو بل په رسمیت وپیژنئ. او بل دا دی چې پس له چین نه ایران دویم مملکت دی چې په افغانستان کې هم سرمایه ګذاري زیاته ده او هم په عین حال کې ډېر علاقه لري چې د افغانستان په معادنو کې کافی ونده او برخه ولري. او په دې سره کې موږ تاسو ګورو د خواب د ریل پټلۍ چې ده د ایران د خوانه چې یو 200 کیلومتره طول لري په هغې کې درېیم نه زیاته ایسۍ د افغانستان په خاوره کېږي او دا تصمیم نیول شوی چې دغه د خواب کرخه به ده تر منځنۍ نقطه د افغانستان ته راځي چې د مرکزي افغانستان آسیا نه چې کوم ریل پټلۍ راځي دا به د سره وصل کېږي او دا به د تورخم د لار نه هندوستان خواته ځي. نو په لحاظه د ایران دلته علایق او دغه حساب انټرست ډېر زیات دی. او بل دا دی چې د افغانستان لپاره په دو وخت کې دا سفر ډېر اړین او ضروري و. افغانستان موږ تاسو ته معلومه ده چې په وچه باندې محدوده یو خاوره ده او هر کله چې موږ تاسو د یو ګاونډي نه خوانه فشار لاندې راځو د بل ګاونډي سره زموږ اړیکې خښښه کېدل په دې لایف لاین دی لپاره دی چې موږ تاسو د خوراکي موادو او نور کارونو ته ضرورت لرو. پاکستان اوس دوه خپې په یو موزه کې کړي افغانستان سره یې شخړه راخیستې ده. په لحاظه همدغه پالیسي دی دغه او د ډاکټر غنی و په خپل په وخت کې تاسو یاد چې کله چې تاسو دغه کومه شخړه چې د پاکستان یادوئ همدغه ورته ستونزه دلته په ایران کې هم شته. موږ کډوال ګورو چې په کومو ډولونو دوی وهل کېږي ځورول کېږي هغه سي ډولونه دغه دواړو ګاونډیو هیوادونو راخیستلي دي چې تر دغه بریده افغان کډوالو په هیڅ بل هیواد کې د شاهد نه و. نو چې پاکستان دغه سي ایران هم په دې ګرم دی کنه کامل احساس خبر دخی ایران هم هغه عمل کوي. مګر ګوره د ایران نه د 13 یو ونه کې سالور زره افغانان یو ځلی راغلي و زره بل هفته کې راغلي په دې رقم د دې تعداد په زرهاو کې دي. اما اوس چې پاکستان کم کار راکست دی د پاکستان او د ایران په دې عمل کې توپیر دا دی چې پاکستان په فعلا په دې ظرف د څو ورځو کې یعنی د دویم د نومبر نه اوسه پورې 2 لک کسان رئیس دي. بل دا دی دوی کورونه هلته وران کړي دوی مال ضبط کړي دوی دارایګانې ضبط کړي د ښځو نه طلا او د دې هغه په حساب زیورات دي لاسونه ورته اخیستي دي د 50,000 نه زیات چاته اجازه نه ورکړي چې ځان سره خپل مال درایي افغانستان ته راوړي. حتی ډیرو ته دا اجازه نه ورکړي چې خپل اموال ځان سره قیمتي راوړي هغه تینه اخلي. ایران دا کار نه دی کړی. ایران درست دی ځکه دا یو شی باید موږ تاسو ومنو چې فشار د مهاجرت په دواړو مملکتونو زیات دی. ایران کې کال څه د پاسه 3 میلیونه دي او په پاکستان کې څه د پاسه 4 میلیونه دي. دا یو واقعیت دی او دا غمیزه موږ تاسو څلور څلوېښت کاله نه ده. دا مشکل زموږ تاسو د جمهوریت په وخت کې دا حل نه شو. مګر په جمهوریت په وخت کې کله چې پاکستان د افغانستان سره مشکلات خلق کړل غنی پاسې ده همدغه د ایران سره روابط ښه کړل د چابهار د بندرګانه استفاده شروع کړله خپل پاکستان په ګونډو شو. په لحاظه زه فکر کوم هماغه د غنی پالیسی ده چې اوس اسلامي امارت هم غواړي پیاده کی تر څو دغه هیئت چې تلې دیرشنی ده لوی او با صلاحیت یو هیئت دی ځکه دکې د ترانسپورت مسایل د اتصال د ریل پټلۍ د کرنې د قانونو او په دې ټولو نه مهم د چابهار د بندرګا د استفادې لپاره د افغانستان لپاره یو خاص امتیازات ترلاسه کول او د اغیز نه د افغانستان د اموالو انتقال او د افغانستان د اعتقاد په پاکستان باندې کمول تر څو موږ تاسو ګورو زموږ تاسو د هیڅ مملکتونو سره توازن برابر نه دی ځکه چې همدا اوس د ایران فرضاً په دغه څو میاشتو کې که چېرته تجارت وګورئ 150 میلیونه ډالر تجارت شوی دی په هغې کې د افغانستان صادرات 2 میلیونه ډالر دي 130 میلیونه ډالر واردات د ایران نه دي. په لحاظ دغه توازن هم باید هم برابر شي ګرچې افغانستان دومره څه نه لري چې دا توازن برابر کړي که همه که وشي کولی چې دغه یو څه حده پورې کم کړي او د هغې فشار ده کې او په عین حال کې په آینده کې د ایران علایق په هغه معدنونو کې چې تر اوسه پورې په جمهوریت په دور کې په حساب د پارلمان اعضا او وزرا او په شخصي توګه او د کورنۍ په شکل استعمالول نن به دا په رسمي توګه د دولت لپاره د افغانستان د ملت لپاره استعمالیږي او دا به مملکتونو ته څنګه چې موږ تاسو کتل تېره 2 میاشتې مخکې د چین لپاره و قراردادونه ورکړل شول په همدغومره موده کې د ایران سره هم په حدود 15 قراردادونه شوي دي چې ټولنه مهمې د صحي قرارداد و چې د افغانستان به په هغه کې متخصصین هلته تربیه کېږي
او د هغه تخصصي دغه هیئت په افغانستان ته راځي تبادله د پیسې د موضوع ته راځو. ښاغلی فاطمی ښاغلی فاطمی تاسو ته راشو هغه کوم راپور چې د زلمی آشنا مو ټولو ولید په دې کې د نړیسي یو ډیر ګوتڅنډنې یو کلب هم پکې و چې طالبان ته ویل چې زه تاسو ته ګواښ کوم که د حقابې پر سر بیا ځلې تاسو دلته راځئ د لفظي شخړو سربیره دلته نښتې هم کوئ په دې مرزونو کې موږ به پر تاسو بندیزونه هم ولګوو او دلته د ایران د په همدغه مجلس کې هم ځینو استازو یې دا وویل چې موږ به سفارت وتړو. دا یو طرفه اړیکې تاسو څنګه ارزوئ؟ دا څومره زنګېدلی دي اوس که طالبان لږ څه هم د خپل خوا نه داسې کوم عمل ښیي چې هغه ایرانیانو ته د پام وړ نه وي، دوی ورته ګوتڅنډنې هم کوي، د سفارت د تړلو ګواښ هم کوي او تر څنګ یې پر دوی باندې د بندیزونو لګولو ګواښ هم. ګورئ، تاسو اشاره وکړه د ابراهیم رئیسي هغه بیان ته چې د بلوچستان سیستان ته راغلی و او د هغې ضد خلکو چون هلته یو تظاهرات شروع شوي و او د حکومت د ایران د مقابل کې مظاهرې او قیام دغه شوی و، د هغې قیام د کینولو لپاره د هغې د آرامش لپاره هغه دې منطقې ته سفر وکړ او هلته ده سره داسې کوم شی نه و، ځکه دا منطقه کې اکثریت خلک چې دي دا اهل سنت دي، یعنی تشیع نه دي، او د دې او په حکومت کې موږ تاسو ګورو چې په ایران کې اهل تسنن نه په پارلمان کې ځای لري نه په کابینه کې ځای لري، حتی په تهران کې د اهل تسنن یو مسجد هم نشته. هم افغانستان کې ایرانیان د اهل تشیع لپاره د دنه زیات هم حقوق غواړي، در حال چې موږ په افغانستان کې په توګه وګوري په که جمهوریت دور کې او که په اودو موږ ازارو ورونو ته په کابینه کې د وزارتونو د ولایتونو د سفارتونو هیڅ کوم مشکل نه و. په کابل کې لوی ترین مسجد د زموږ د اهل تشیع ورونو دی او موږ په دې سه کې کمیس نه و کوم مشکل نه لرو. دا په اساس هغه مشکل چې ابراهیم رئیسي هلته درلوده یو ګواښ یې اسلامي امارت ته وکړ چې تاسو وکتل اسلامي امارت په ډېر مهارت سره اصلا اعتنای ونه کړه، جواب یې ورنه کړ. په خپل دوی د خپل کړل نه پخیمانه په دی و، ځکه چې د هغې عکس العمل او ریاکشن ډیر قوي و. کله چې ایران د عکس العمل ښکاره کړه، هغه وګړي چې په افغانستان کې حتی د اسلامي امارت طرفدار نه و او د دې نظام نه په حساب راضي نه و، شاکي و. کله چې ایران دا ګواښ وکړه، موږ تاسو وکړه د بدون د تبعیض او د فرق نه د ټول ژبو د ټولو قومونو ټولو خلکو د اسلامي امارت چاته ودرېدل که ایران کوم حرکت کوي موږ به ټول د افغانستان د خاورې نه دفاع کوو. دا د افغانستان د ملت هغه د پردیو د ګواښ په مقابل کې وحدانیت او دا یې وښود. او ایرانیان ډېر زر په هماغه وخت کې بعضې بهرني تحلیلګرانو دا دغه وکړه چې ایران به ډېر زر حمله وکړي او دا به وکړي. ما ورته وویل نه، حمله کوي او نه باید کوم داسې خطاتی نه کېږي، ځکه د دې قیمت به ایران د ټول نه زیات قیمت پر لوی پرداخت کوي. افغانان څه نه لري مګم د افغانانو بیا چې چا ورته لاسې ګریوان ته واچوه بیا د هغې ګریوان د غومبوسو ځاله د ځان تېنه شي خلاصولی. همغه علت و چې ایرانیان په شا لاړل. همدغه کاظمي قومي چې په کابل کې بعضې اخترونه ورکړي و په ظرف د 15 ورځو کې خپل خبره بېرته واخیستله، بېرته په حساب په نرمش لارې نه راغی. فلهذا هغه د داخلي مصرف لپاره د ابراهیم رئیسی یو موقف و چې نیولی و، هغه کوم داسې واقعیت د افغانستان په قابل کې ګواښ یا د جنگ یا د خطر کوم علامه نه وه. راځم دې ته چې دا اوس کوم فعلاً سفر شوی دی، دا نه تنها چې یو سیاسي او دا اقتصادي یو سفر دی، دا په عین حال کې موږ تاسو ګورو چې فعلاً دا په فلسطین کې چې کوم جنگ روان دی، په غزې باندې عملیات شوي دي، د حماس شاته لویترین لاس او همکاري او حتی پلانګذاري ټول د ایران ده، او ایران د غربي نړۍ د خوا نه کاملا د خطر لاندې دی. په داسې وخت کې ایران یو وړوکي نه وړوکي همکارۍ ته هم ضرورت لري او هغوی ته معلوم ده چې په د جنگ په ساحه کې افغانان لوی لاس لري. موږ تاسو یې ډېر لوی نمونې لرو. کله چې په اذربایجان کې جنگ وشو 2 کاله مخکې له طالبان نه راغلي، د جمهوریت په وخت کې 1000 تنه مجاهدین اذربایجان ته د ارمینیا په مقابل کې لاړل. هغه جنگ وګوري د صحنه تغییر شله او وی چې هلته افغانانو لاسته راوړل نه درلودلې. د ایران د خوا نه د افغانستان د تېر جمهوریت 2500 سایمنصبان په ایران کې بېرته راټول کړلی شول. د واګنر د ګروپ د هغې لاندې د روسیې د خوانه د اوکراین جنګ ته ولېږل شول. د نن د واګنر په ګروپ کې په اوکراین کې لوی ترین غټ قومندانګان دا د افغانانو په لاس کې دي لپاره څه چې لاسته راوړنې لري. تاسې وایئ چې دلته ایران د دې په لټه کې هم دی چې دغه
طالب جنګیالي هلته د فلسطین یا هم د غزې حماس سره د ملتیا لپاره ولیږي، ولې ایران خپل سرتیری نه لیږي؟ زه راځم همدغې خواته را روان یم، ځکه مې ځینې تاریخي مثالونه تاسو درکړل چې ګورې په سوریه کې فاطمیانو ګروپ چې ته ایرانیانو جوړ کړ، د هغې کورنیو ته ایراني پاسپورټونه وعده وکړله، د ډېر امتیازات وعده وکړه او ګروپ یې جوړ کړ. دوی په سوریه کې ډېر لاسته راوړنې درلودلې، نو د ایران په ذهن کې دا شته دی چې نو افغانستان خلک یو د جهاد او د اسلامیت دغه لري، د بیت المقدس مسله د ټول جهان اسلام ته بالخصوص افغانانو ته ډېره مهمه ده. نو په دې کې کومه ډله فرزنداسې به یي کسان چې خپل اسلامي امارت خو اعلان وکړ چې موږ د هیڅ نوع افغان شمولیت او لیږلو اراده نه لرو او د دې اجازه نه ورکوو، مګر هم موږ تاسو ګورو په خفا کې د اسلامي نړۍ چون په علني توګه د امریکې او د غربي نړۍ مقابل کې نه شو درېدلی، په غزه کې او په دې کې همکاري شته. د حتی موږ تاسو کلیپونه لرو چې په دغې غزه کې په اووم او په اتم د نومبر اکتوبر کې دا واقع چې وشوه، یو افغان شهید هلته وښوده، ځوان شهید شوی و، د افغانستان بیرغ یې ورته سر ته نیولی و، او زموږ تاسو مسلمانو خویندو د هغې لاس او خپې ښکلول او د شهادت مبارکي ورکوله. نو فلهذا دا به ذهن کې ولرو چې دا غوښتنه دا دعوت داسې ناګهاني نه دی، ځکه چې موږ تاسو ټول په دې متفق وو چې په رسمیت پیژندنه هم نه ده شوې. په عدمي رسمیت پیژندنه کې لوی قراردادونه بین المللي ارزش او اهمیت نه لري، ځکه چې هغه په ملګرو ملتونو کې رجستر نه شي، او وړه قراردادونه هغوی د اسم پیاده کوي او په وړه پیمانه باندې، ځکه د هغې تبادله او د هغه د بین المللي بانکونو په سیستم دوی نه کوي. نو دلته ښکاره خبره ده چې په دې اساس وخت کې بیا تاسو دې کې وګورئ چې انتخاب د هغه رهبر یا رهنما چې شوی دی چې به ایران ته لاړ شي هغه ډېر مهم دی. ملا برادر نه تنها چې یو ښه مجاهد او ښه قمندان دی، یو ښه سیاسي او ډیپلومات دغه هم دی. د امریکې سره د دوحې د قرارداد ټوله نتیجه د ملا برادر د مبارزې په نتیجه کې شوې ده. فلهذا د ده سره په داسې د غزې او د فلسطین او د آینده د منطقې په لوبه باندې، ځکه دا لوبه منطقه کې یوه لنډه پوښتنه دلته مطرح کړمه. اوس دغه کوم ګواښ چې ایران ورته کړی و طالبانو ته چې که تاسو د حقابې په سر دغه جنجال ته دوام ورکړئ موږ به سفارت وتړو، که ایران دغه خپل دغه کوم ګواښ چې کړی دلته د عمل بڼه ورکړي، طالبان څنګه بېرته کولی شي چې بدیل خپل ترې واخلي؟ سفارت خپل کړي، خپل قونسل ترې غواړي؟ دا ګواښ خو په هماغه وخت کې کاظمي قومي کړی و، ما تاسو مخکې وویلې چې خبره یې کړې وه 15 ورځې بعد یې بېرته واخیستله، لپاره دي چې دوی دانش عملی کوله. طالبانو ډیر په نرمه باندې د هغوی هیئت را وغوښت او وی وړه د فرار روډ په سر باندې وګرځو، هغې خپله چې اوبه وکتلې. تاسو پوهیږئ چې کله دوی اوبه چک کړلې په فی ثانیه کې هلته 100 متره مکعب اوبه په حرکت کې وي، 1.5 متر مکعب په حرکت کې وي، در حال چې ایران ته باید په فی ثانیه کې موږ 6 متر مکعب اوبه ورکړو. ایران په طول دغه څلوېښتو کلونو کې چې افغانستان کې حکومتونه نه وو او نظامونه متزلزل وو، 150 متر مکعب فی ثانیه کې اوبه اخیستی دي. کله چې اوبه وي، کله چې هغې هیئت دا وکتل، هغې وکتل چې اسلامي امارت ورسره نه سیاست کړی، نه دروغ ویلي او نه یې کوم دوغله لوبه کړې، فلهذا خاموشه شول. دلته خو دا یو بل مسله هم مطرح کېږي فاطمي صاحب محترم، چې دغه د طالبانو د خبرو د سپیناوي د څرګندونو بې اعتباري ایران ته، چې دوی طالبانو په ځلونو ورته وویل، دی ورته وړاندې کړي چې نه، دلته په هغه کې په هیرمند کې اوبه نشته، دلته په دې باندې کې موږ اوبه دومره نه لرو، حتی موږ هم د اوبو بېلابېلو اقتصادي ستونزو سره دلته مخ یو، خو ایران ورته ونه منله. دا څومره د بې اعتبارۍ څرګندونه کوي. دلته خپل آیت یې راولېږه چې تر څو یې وکته وی ارزوه، تر هغه وروسته بیا باور ترلاسه شو. خو هغوی دا فکر کوه چې په قرارداد 1950 کې دا لیکل شوي وو چې که کله یوه شخړه جوړېږي، یو مشترک کمیسیون به جوړېږي، د دواړو مسایل به حلی. دا د هغه د موسی شفیق د قرارداد چې 1950 کې شوی، د هغې د 15مې مادې سره دا بالکل موافقت کوي. هلته دا لیکل شوي دي چې هیئت به د دواړو کمیسیون به تعینېږي، که مشکل راځي سره به کینې. او دا کمیسیون راغی، وی کتل، هغه خپل موقف د هغوی غلط و، د طالبانو موقف صحیح ثابت شو. یو بل خبره هم د ستاسو راپور کې هلته د ایران د هغه هیئت وکړه چې موږ نه غواړو د مزار شریف د قضیه دوباره تکرار شي، هغه نه ډیپلوماتانو ته اشاره وه. که موږ تاسو د
هغه د 1990 کې کله چې مزار شریفونی ول شو هغه ونه هتنه دا ما استاسو په اریانا افغانستان انټرنیشنل کې په دې باندې پروګرام هم کړی دی او بحث هم په دې کړی هغه نه هتنه افغانان طالبانو نو ایرانیان طالبانو نو وجلی هغه نه هتنه خپل د جبهه مقاومت کسانو د مسعود کسانو وجلی لپاره دی کله چې مزار شریف تخلیه کول وتل هغه د کار وکړ ترڅو طالبانو او ایرانیان سره دښمنۍ کې واچي مګم کله چې طالبانو مزار شریفونی او مولوی عبدالوکیل متوکل چې اوس ژوندی دی کابل کې ناست دی تاسو کولی چې د هغې نه دا سوال وکړئ هغه په هغې وخت کې وزیر خارجه او ډېر زر یو هیئت یې تشکیل کړ ایران ته یې ولېږه او ایرانیانو ته یې دا قناعت ورکړه چې دا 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 وژنه موږ نه ده کړې دا وژنه د بل چا په لاس کې وه موږ داسې وژنې ته ضرورت نه درلوده موږ د ولایت نیولو خپل خاوره او موږ هغه نیول د ډیپلوماتان سره په لحاظه ډېر مسایل دي چې د استخباراتي او د پروپاګند د لار نه د میډیاګانو کې ویل کېږي او د هغې وضاحت نه کېږي دغه وضاحت په کار دی چې باید څړې وکي او تاریخي عقاید خپل په ځی کې کیږي دغه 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 بعضی شیان ویل کیږي لسر د پوینت اخیستلو لپاره کیږي که ایرانی کوي که پاکستانی کوي موږ او تاسو افغانان من هیڅ دی د دغه خاورې بچی بدون له دې نه چې د چا طرف ونیسو طالب دی نن شته سبا به نه وي مګم دا خاوره به همیش لپاره وي که جمهوریت او لاړه د منځه دا رنګې به ډېر راضي وځي خو دا خاوره د دې خاورې باندې چې څوک غلط ګوته نیسي تهمت وي او تاریخي دا کوي د هغې دفاع د هغې پاکول زموږ او تاسو د هر خویندو ورونو د افغان وظیفه ده او بل دا د غټه وظیفه هم دا ده چې دا استخباراتي شبکې چې بین المللي د ژبې او د قومیت په اساس باندې په افغانستان کې توپیرونه چې د ده د منځه وړل د ده د مقابل کې مجادله او مقابله دا زموږ تاسو ایماني او اسلامي او افغاني وظیفه ده چې موږ او تاسو باید ودرېږو او دا شیان د منځه یوسو موږ ټول خویندو ورونه یو موږ ټول یو افغانان همدغه مسله به بیا زه پوښتمه فاطمې صاحب محترم چې ایران ښاغلی فاطمې اغلی اقبال وایي چې دلته په کور دننه د دوی مشروعیت نسته دغه داخلي سیاست په نش سره حساب دی تر ډیره نو بهرنی سیاست به خپل څنګه وشي رغولی په لنډه توګه راته وایاست یوه دقیقه لرو دا خبره د حقپال صاحب کاملا دقیقه ده هر بیرونی عمل زمونږ تاسو داخلي عمل نه سره که تر څو پورې داخلي کارونه زمونږ سم نه زمونږ داخلي مشروعیت سم نه بیرونی مشروعیت په ډیر مشکله ده کیږي او همدا اله د چاک سلامل چې کوم دی بیرون ناراضي هغه که چېرته د نن خوره کې یو مشروعیت ملي ترلاسه شي او د افغانستان د خلکو هغه رضایت ترلاسه شي دلته داسې یو نظام جوړ شي ټول ځان پکې شریک وګوري نړۍ مجبوره ده چې قاطع کله چې ملت د حکومت سره نظام سره ولاړ سی نړۍ مجبوره د هغه احترام وساتي نو دا کاملا یو دقیقه خبر ده په دې کې کوم شک نشته ده تاسو ټول ډیر زیاته مننه کوم چې پروګرام ته راغلی وخت مو ځانګړی کړ او دغه موضوع مو را سره وسپړله د اقتصادي چارو شنونکو ښاغلی مزمل شینواری د سیاسي چارو شنونکو ښاغلی فاطمی او اغلی اقبال پوهانی ډیپلوماټ نړۍ مننه چې راغلی او دغه موضوع مننه را سره وسپړله او درنو لیدونکو تاسو هم منندوی ما چې تر دا ما د افغانستان انټرنیشنل سره وای د تازه خبرونو او نورو معلوماتو لپاره هم له موږ سره پاتې شئ تر بیا بلې خبرونه چې بیا تاسو غوښتنه حضور ته حاضرېږو تاسو لوی رب سپارما خواه